زي ما يصير حابب تكون suggest كويتي انا تساعد ريكول ايكول هو اتس تصوم اول رخيص تشبيه جسم صارت تصوم رخيص تشبيه بوزيا جانسان دي بكم ستايل غي دوغي ستايل دي بخار ستايل الزغي ما غا ما انا غي زغي بويش دي غبي طامن زغي لاس كن غن راكاش كم بيع بيت ورقوز كم بيع راكاش كم هو جار ما خرم ما خرم فيك جار ده هو دار كبر تطرى سيجا غن دي كمار استنى ما خلى جانسن ده لاش دايس خايسه سوي دا جانسن په کوم نمونه نه باسي نمونه نه اخلم زما خپل ژوند شیرینه چا ته ورکړې ده اچا ته هم نه ده ورکړې تاسو ما ته گفتنګ نه کوي سپورت نه کوي زه تاسو کې غولم نه کوم اوس به حریم بیا راسي ما به ما ته به شو سترا کې بیا به خاندي بدلې به وای هی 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 دا حریم بدل نه سپورت کې کوم سرنګ نه کوم د دومره خکب لګې ته ته ګپ سرنګ نه کوم کوم ولې نه کوم تاسو ماته ګفټنګ هم نه ده کړی دروغ بنا وای کوم تر ته تاسو کړنو مخکې تا مو سره کوم ټیم راکړې دې مو ته دا چی شي دا کوس دار کما تی نور دا ټایم دې دا چی شي نو اس نه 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 دا خپل دې غش تا دې غنه ما په دې تاسو نو کوس هم تیر هم پښتون نو دا کوس مم دې تاسو نو قربان کې تاسو په ما ګران یاست قربان بس دا یو شی را دا کوس دا سر مې درنه قربان دا سر مې د تاسو د پاره مې دین ایمان کوستې غواړم زه د اخرت د لمبو په سرو سم خو تاسو جنت ته د غټو غټو کوسونو ته ورسې یاره دا تاسو په ډټولو به دې منځلې کنا نه د خوره قدر ته غټ کوس بنې لیم لکه خره هغه ته ګوري او خپل هغه ته ګوري دا یو سوال کوم تاسو په دنیا کې کوس غواړئ که په آخرت کې دی هره په دنیا کې په آخرت کې په دنیا کې څه فن کوي کنه د دنیا کوس د دنیا کوس سمبوسا کوس دا چې تا کې څه کوم جن کې نه راځي د دې څنګه ښایسته کوڅه یې دی په هولاند یا بل ورځ یو څوک ځه زړل یو څوک ځو زړل وای دا موږ افغانانو کې څه کمی ده وای دا افغان سړی هیڅ محنت نه کوي دا جسن ټول ور خو دا کوسم په پینک کلر کې خون کوي لا دې پیوس کې ودا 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 ولاړه نام دا درس خایو کنه علم کې اضافه وشي یاره د انګریزان څنګه خای